سوچ کوم چې زه په پرایمری سکول کې ناستم کسر چپ کوي تاسو خدای دې موږ دا حاضرین په جمع بوزي والله دې امین باندې قسم دې که تاسو چرګانو چوک ته ولاړ شئ مدینه منوره سکے والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها صدق الله العظيم. محترم نن چې موږ تاسو په دې ځای کې راجمع یو دا زموږ د محترم ورور محمد اسماعیل صاحب د بچی عبداللہ د ختم القرآن په سلسله کې دا محفل جوړ دی او د دې محفل په مناسبت تاسو ته استاد العلماء زینۃ المحدثین شیخ الحدیث حضرت العلامہ مولانا تحسین اللہ صاحب دامت برکاتہم و دامت فیوزاتہم و دامت حیاتہم تفصیلی بیانوں کو اب انشاءاللہ زما دا مختصر ناتوانی دا پس با زما دیر محترم رور نوجوان عالم دین زما کشر رور حضرت العلامہ مولانا قاری عبداللہ فاروقی سے دامت برکات ہوں و دامت فیوزات ہوں و دامت حیات ہوں حبیب ہوں دخپل وس مناسب تا ستا لشل میں تا بیان کی اب انشاءاللہ دا پروگرام مختصر دے زکب مختصر دے شیخنی دا تاسو خلق دا دے شوقیانی چه ها ہوئی درست دروزی او نور سودم تشون دے لکه چه دی محفل کی تاسو دا سناسی لکه چه تاسو مڑی لراغلی لتاسو نیو تپوس کوما جواب را کئی خوما شمان نگت تاسو دے اسماعیل رور دے بچی پا دے ختم خوشا لئے که خپائی تیز جواب را کئی رازی چی پدغ خوشحالے کی اسماعیل زمونگ در طول پشری کرور دے اور دے بچے زمونگ بچے دے زمونگ اور آرہ دے اللہ دے اسماعیل سرستاسو دے بچو پا خوشحالو مور کی امین منوی ایو ابیانو پن پیریانو لگ اخلاص سرامین ہوئے رازی چی پدی خوشحالے کی تاسو لک دے مدینی منواری پا کسو کیا اگر رو استاسو نتا پوسکم مدینہ منورم خوخد کدا اخپل علاقہ تیس جواب را کئی جوندے بیا ٹول ملگری پا اوچھا توار اخلاص محبت شوق سر درود شریف ہو آئے مدینے منورین قربان ربا ویکن سبحان اللہ گرزی دل دل تسروری عالم دے اغلاری او کسی
حسين قربان ربا وي سبحان الله وي جنة نمخ وخمده ندا قربان ربا ما شاء الله ننا جنت کے متصل جنگل سرما دہوزو پاک دہ جنگلین قربان ربا مدینہ منور پنور مامور دا دا حضور دا نور سغلین قربان ربا محمد من پکزو سترگ جاری ستاد ہر کرشمین قربان ربا خیر الورا سروے رندن لگوی خویو زید مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کی اسی دے وطن میں ندے پکار وی سبحان اللہ خخبی کفن حل کرے کفن میں ندے پکار خیر دے راحت دے عزیزے بدن میں ندے پکار خوچ جوندن میں نور دے ختم الانبیاء سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کیوں سیدی دا دل ربا سروے خیر الورا سروے جوندنا لگوی خویو زید مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے دا دی دنیا عیش و عشرت دی فانی دنیا بقا دولت بسکر مزہ کاش جی نصیب حل تزد محبوبا سروے خیر الورا سروے سوزم پا اور دا فراقت لگے لگے شمپ مجمرے کی دا دل بر مدنی کاش جی اے خوری وید در دا پیغمبر مدنی یا جارو گشوی در اوزی جارو ہما سروے خیر الورا سروے دیناس تجمع کی چچا دا حرمین دیدار کری اللہ دے و تبیا بی اوخی چچا نیلی دی خودے دی دا حرمین اسباب برابر کی ملگرو ما مدینہ منورہ پستر گلے دے دیدلے لیکن دا مدینہ منورہ پا کسو کی گر دیدلے تسوائے سبحان اللہ دا مدینہ منورہ ہواگان را باندے لگی دلی اور دا خبر پا فخر کم چھ مبارکی را کہی علمہ دا
حضرت امتون سره یار قبول کړم زب مدینه منوره کې د استاد العلماء زینت المحدثین شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب ماما ګرځولم قلب قبلتین تب اوتلم قلب ریاض الجنت تب اوتلم او قلب باب السلام د سرور عالم محبوب مدنی جملوت حضرولم اللہ دستا سو زمون دے طول نصیب کی آمین سو زم پور دے فراقت کی دے سرور مدنی لگے لگے شم پا مجمر کی دے دل بر مدنی کاش جی خور د پیغمبر مدنی یا جارو کشوی در روزی جاوی ما سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کیوں سیدی د دل روا سروے خیر الورا سروے روندو نلگوی خوی مصطفی سروے خیر الورا سروے سری گریوان وی سر سر تور دیار در گدا خیر دے فقیر وی خوار گیر محبوب ننوی جدا چا پیر لگے شر تن زمانے فدا دیو نو کر بحیثیت دا مصطفیٰ سروے خیر الورا سروے پا مدینہ کیوں سیدی دا دل ربا سروے خیر الورا سروے خالق از غلام حبیب گڑی مومن کی نوے وید حجاز خود سرحد پسر زمین کی نوے لکھ ملی دلی جدائی پخ پل جبن کی نوے دعا شتان پا محفل کی دعا قا سروے خیر الورا سروے کرنا کس پوک مہین ورتن رسیگی سبحان اللہ منوے کلیا خنور بیا مخدد البرتن رسیگی یو گھٹو برا یوسف علیہ السلام حسن نزار شم خو احمد نبی سرورتن رسیگی تر قیامت تک سوک دیر سجدی اکی خویو سجدی دا پیغمبر تن رسیگی سفرون خلق کڑی دن دا پارا دا ہجرت دش پی سفر تن رسیگی دا حضور دا صحبتون دا خاطرات صدیق اکبر تن رسیگی پسخا کی دا عثمان غنی نامدا سوک پادل کی عمر تن رسیگی وہ سبحان اللہ وہ ایک ہے
نور خواسم کانی بالکل جیب تم لاس نہ ورزی خدای مخکا ما وی کس په مقبره کې لګی ایم پس خاکی د عثمان غنی نامه ده سو پادر کی عمر تن رسی د حضور د کاکا زوی دے زمی ہم دے دا خوز کسو گھے در تن رسی رن کی دیر مازی گرمی دیل دلی خو مدینی ستا مازی گر تن رسی کاشت مدینہ وے آو بزدوے اسی دل میں وے رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانا خورا گرزے دل میں وے رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان کاش چی مدینہ وے آو بس وے اسی دل میں وے رو رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان یا چی پا مسجد نبوی کی خدمتگار وے و جارو پلاس کی زمان دغا میں روزگار وے دغا مشغولا کی بس سبا بیگا کے دل میں وے رو رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان کاش چی مدینہ وے بز وے اسی دل میں وے رو رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان یامی دا ستون عائشی سر مقام وے رب تمی سوالو نہ کول دا زمان کلام وے ناصر یازر جنت کی ازانو نہ اورے دل میں وے رو رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان یا چپ باب السلام ورغ لے جانان تا پریم گئی روزی تا چوائل میرے دوان تا دیر دیر پا درود سلام ایمان تازہ کے دل میں وے رو رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان یا چی دا جانان دا حرم لڑے مناری وے ہم وے شن گمبت اوزے راخ کن کی نظاری وے ہم وے تو بگارو پا خوگوستر گو قتل میں وے رو رو جڑے دل میں وے خواکی دا جانان دا مدینے لاری کو سیدھی لگ پا خیال گرزا اوہی سبحان اللہ اے دا پاک رسول دا خپونک سیدھی لگ پا خیال گرزا
कदम पर पस्तर गो गर्दा द असहाब मुखबरी दिल पखियाल गर्दा ए कदम पखियाल उछतवा दिल तो उमर सीगी द गैरतुन तकाजी दिल पखियाल गर्दा داد صدیق عمر عثمانو دالی وطن دے د سردارانو دروازی دلک پخیال گرزا پزید جنت البقیع دیر پاران تیری گا سوکی آران سوکی رشتی دلک پخیال گرزا आवाज तने चिवाए पी दुरूद सलाम दिल तबेश मारा फरिश्ते दिल पखियाल गर्दा महमद जमान रंजन देर दर बेहसान मना दिल पखियाल गर्जा खुदाया सुमर खार दे दमकी खुले टोल पजम हुआ खुले दे बाजार दम दीने खुले खुले दे बाजार दे چسو کے وے خدے دے ول بوزی او کسو کے نہ وے کنا نو مر خدے پاک دی وے میں دی تے تبلیغانو مرکز تم نہ بوزی خدا یا سمر خار دے دم کی خکلے خکلے دے بازار دم دینے خکلے خکلے دے आशुमान मवाए खुले दे बाजार द मदीने खुले खुले दे अल तवाफ न काबी सुभान अल्लाह अल तवाफ न काबी دلت سلامنا دروزی خکلے دے بازار د مدینے لپ منو اے خکلے دے التا دخلی دخپو چاپو ندی التا دخلی دخپو چاپو دلتا دا اصحاب مقبری خکلے طول پا من اوائی خکلے دے با ونو خکلے دے بازار دا مدینے دایا سمر خار دے دمکی خکلے خکلے دے بازار دا مدینے بازار د مدینے نو التا د زمزم یخی چنشت دے وائی سبحان اللہ وائی التا د زمزم یخی چنشت دے دلتا د کجو باغ چیخ کلے خکلے دے بازار دا مدینے ونو خکلے دے بازار دا مدینے ستا دخ پو خور بگلو نو باندے ورن کما اللہ
د مکین قربان ستا د مدینین قربان دا پزم کی اسمان نو بان ور نکما منوری چرته یو شار کوسا دا بد ټول جهان خارون باند ور نکما تب احد من کبی احد پتا می نکڑی دا احد کاری با لالون باند ور نکما محمد زمان غمجن غمجن ستا په وصال پسیم ستا خکل غمبا عشرتونو باندې ورنکما خدایا څومره خار دے دمکی خکل خکل دے بازار دمدینی ونو خکل دے الله دې د معصوم مور او پلار ته نیکمل صالح لوی دي تاسو ټول امین وایي خدای دې پر ټول وړو باندې مور او پلار خوشاله کړي هلته په کعبه غلاف ځلیږي توره هلته په کعبه غلاف ځلیږي توره دل تد جانا مشنی پر دی خکلی خکلی دے بازار دا مدینی خکلی خدای سمر خار دے دا مکی خکلی خکلی دے بازار دا مدینی خکلی التا دا حاجری بی بی یادو حجرت عائشی خکلے وائی سبحان اللہ خکلے دے بازار دے مدینے خکلے فتمام جہان اچت مدینہ خار دے وائی سبحان اللہ چمقیم پکی ددو کونو سردار دے مبارک مدینہ مدینہ منور دیر خیست دا خپل محبوب ورن بوتل کردگار دے پکلس کال مدینی منوری تا جبرائیل تشریف روڑ لے پا بار بار دے دا حاجی صاحب یو منز پا مدینہ کی پا پنزوز رمز نبان نشمار دے ہر صحب پلاہو تی انوار وریگی دا تعریف قابل ہر درو دیوار دے خدے دے مندا حاضرین پجم بوزی باشمانو تاسو ته اجازت نشتا تاسو چپ کئی وکی دی بچے دا سوچ کوم چې په پرائمری سکول کې ناستیم کسر چپ کئی تاسو خدای دې مونږ دا حاضرین په جمع بوزي والله که دې امین باندې قسم دې که تاسو چرګانو چوک ته ولاړ شئ مدینه منوره سکے خدای دې مونږ دا حاضرین
حاضرين پجم بوزي ان شاء الله ايرفورت نو رسول خان چې درچا دل بیک چغي دل تد در سلام ناري خولي خولي د بازار د مديني معصوم تھا جو سوٹ کی مبارکی اللہ پاک دے یا معصوم نیک عمل صالح دیندار او پرہیزگار مور و پلار تبلیغی سرستا سو دے اللہ زمین دا محترم رور اسماعیل سے اللہ پری بچی خوشحال کی رحمتونو پش بوش بو باران دے دل تک نن جسم د قران دے عبد اللہ باند در بازی نخسان دے دل تک نن جسم د قران دے احسان جلیل خوشحال دیر دے اسماعیل او احسان پدے درب جلیل خوشحال دیر دے اسماعیل پروردگار پروردگار محفل دیر مہربان دے دل تک نن جشن دا قرآن دے پا عبداللہ باند در بازی محسان دے دکڑے نن ختم دا قرآن دے شاہ مبارکی دا دوستانو پکور دننا دا بیبیانو شاہ مبارک چی دا دی سمر خاندان دے دل تک نن جشن دا قرآن دے پا عبداللہ باند در بزیم احسان دے دل تک نن جشن دا قرآن دے دد ٹولٹرو نما ماگانا شا جہنم نپا امانا دد ٹولٹرو نما ماگانا شا جہنم نپا امانا دغم سوال دا رب پدر کے ہر زمان دے دل تک نن جشن دا قرآن دے دا رحمتنو پشی بوشی بو باران دے دا اسماعیل دا بچی ختم دا قرآن دے نن دا رحمت باران وریگی بختور خلق پرلندیگی رحمت وریگی نن پتیخت و شیطان دے دل تک نن جشن دا قرآن دے پا اسماعیل باند در بازیم احسان دے دد بچی نن کرے ختم دا قرآن دے خوشالا دیر دے اسماعیل احسان پہ دے در اب جلیل ہر رشتہ دار خوشحالوں کے راہ روان دے دل تک نن ختم دا قرآن دے دا رحمتنو پشی بوشی بو باران دے دل تک نن ختم دا قرآن دے
د قیامت کی تاج د نور پسر به د پلار او مور دغه حدیث د محمد آخر زمان دے دل تک نن ختم د قرآن دے پا عبداللہ باندی درب عظیم احسان دے دل تک نن ختم د قرآن دے مبارکی خمزی دارا ما ارمان کرل تیارا زم پہ خوش عالم اسماعیل زما جانان دے دل تک نن ختم دا قرآن دے فعبداللہ